پاکستان کې د عمران خان د پلویانو لخوا تباهي پوځ ته د ښارونو د امنیت ټینګښت واک ورکول او د افغان طالبانو غبرګون. نور معلومات هم دلته راسره وګورئ او مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. د پاکستان پخوانی صدر اعظم عمران خان یوه ورځ وروسته له هغې چې د پاکستان د احتساب د ملي ادارې لخوا ونیول شو نن په یوې ځانګړې محکمه کې راڅرګند شو. خان پر ځان لګول شوي تورونه رد کړل او هغه یې سیاسي انګیزه وبلله. نوموړي نن د محکمې پر ځای د پولیسو په یوه مرکز کې په داسې حال کې حاضر کړل شو چې سخت امنیتي تدابیر نیول شوي وو. خان خپل پلویانو ته ویلي که پوځي حکومت هم اعلانېږي نو د خپل حقوقو او ازادۍ لپاره د خپل اعتراضونو ته دوام ورکړي. د محکمې د پریکړې له مخې عمران خان ته رسمن اته ورځې بند ورکړل منظور شو. د عمران خان د نیولو په غبرګون قهرجن لاریون کې تر اوسه څلور تنه وژل شوي او 130 نور ټپیان دي. د خان پلویانو د هغه د نیولو په غبرګون قهرجن لاریون کې تر اوسه 25 پولیسو موټر او 14 حکومتي ودانۍ سوځول شوي. حکومت تر اوسه د عمران خان د ګوند درې نور مهم غړي هم نیولي چې پکې پخوانی خارجه وزیر شاه محمود قریشي هم شامل دی. د عمران خان د نیولو په غبرګون قهرجن لارینوالو د پاکستان په ملي راډیو هم حمله کړې. د خبرونو خونه یې ړنګه کړې او په دې اداره کې د یوې نړیوالې رسنۍ دفتر هم لولپه کړی دی. بلخوا پنجاب پښتونخوا او اسلام آباد کې واک پوز ته سپارل شوی دی. پوز په تازه بیان کې ویلي چې د حکومتي ادارو سوځول ورته د منلو نه دي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ټویټر له لارې په پاکستان کې د وروستیو تحولاتو په تړاو چې لارینونه پکې شوي او په ځینو برخو کې په تاوتریخوالي هم اغوښتي خواشیني څرګنده کړې ده. د دغه وزارت په ټویټ کې لیکل شوي د افغانستان اسلامي امارت په پاکستان کې سیاسي ثبات د پاکستان د مسلمان ملت او د ټولې سیمې په ګټه بولي او له ښکېلو لورو د زغم او تفاهم هیله کوي او روان وضعیت باید مهار شي. په دغه ټویټ کې همدارنګه راغلي چې د بهرنیو چارو وزارت په روان وضعیت کې په پاکستان کې د میشتو افغانانو د خوندیتوب په اړه خپلو استازولیو ته لازمې لارښوونې کړي دي. درنو کتونکو تاسو په دې اړه څه وایئ؟ تاسو مهم خپل نظرونه راسره د کمنټونو له لارې شریک کړئ او د نورو معلوماتو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.